د مسلمان انسان وطن کې مخکې چوکې ډاټسن لږ شان ایثارو د یو څو تنو سوارلو په انتظارو یو زلمی راوختلو ښکلی ځوانو په سیټ کېناست مخامخ ستړی ستومانو په سلام ښه اخلاقي راته ښکاره شو پکې فرق ظاهري د ساداره شو دې زلمي ته زما سوچ زما نظر دی چې پړونی اخر ولې یې په سر دی دا پړونی چې د ښځو دی او زوړ دی هر یو ګل چې په ګوتو باندې جوړ دی بل یو څو ځایه سوری په ځای د سر دی یا ملګرو سوالیه شانې منظر دی ناڅاپي په دې زلمي د چا آواز شو د آواز سره برسیر هر یو راز شو خاپیریا دا سټوکه ده تباه شي نارینه یې مرتکب به ده ګناه شي خاپیری ورته گویا په داسې رنګ شو عمر ګله زړه مې نور کلي کې تنګ شو د مودې نه مې کار نه و بېروزګار وم ولږې تنده و تر غوږو قرضدار وم دا خو ښه شوه د ملک صاحب په دیره کې کرایانې چودري ورکړې بېګا شپه کې چې فلاني ځای ته یو څو تنه پکار دي هغه څوک چې ستا د کلي بېروزګار دي عمر ګله ډېر د یخې طبې زورو چې د کوره راوتمه حال مې نورو دا پړونی د مورجانې په سر خورو چې راخورې کړو په ما سر یې سرتورو عمر ګله مخامخ اندر پایي وه عمر ګله مخامخ اندر پایي وه چې کوټې ته به زمونږ پې رسایي وه چې په پاټ کې یې خورا کومه صافي وه د مورجانې په وینا سر له کافي وه که هر څو مې نه غوښته قسم یې وخوړ بس زما د بیمارۍ زخم یې وخوړ د صافۍ ټوټه مورجانې په سر کېښوه وخت مې دا لکه چاړه په ځیګر کېښوه چې رخصت شوم د مورجانې عمر ګله پې مې مخکې وې روانې عمر ګله سترګې شاته وې پریشانې عمر ګله خدای ته ګرانې دي اسانې عمر ګله عمر ګله دا نیستي ده هستي نه ده عمر ګله مجبوري ده مستی نه ده چې تر غوږ د خاپیري مې دا بیان شو د ډاټسن په سفر ختم مې ګمان شو ما ویل یوه جاله کې زه روان یم په ډغرو د چاپو او د طوفان یم یا خو زه د بټ پولی یم پټک زانګم یا پټال تر پریوتیز له ختیځ زانګم یا نقشه د کربلا د حرارت ده یا خو سخته زلزله د قیامت ده بس ایثار دومره جړا ته دا منظرو بس ایثار دومره جړا ته دا منظرو چې نیولی مې په لاسو کې خپل سرو له چشمانو مې د ترمو اوښکو ترو ساه مې نوره ډوبېده قاتل سحرو لویه خدایه ځان په موږ مهربان کا لویه خدایه ساعتونه نور آسان کا لویه خدایه الفتونه ډېر ارزان کا لویه خدایه بدنونه ټول یو ځان کا لویه خدایه موږ د یو بل نه قربان کا لویه خدایه نور بریدونه دلته وران کا لویه خدایه ما لښکر جنګداریان کا لویه خدایه مذهبونه په میزان کا لویه خدایه تهذیبونه شریفان کا لویه خدایه مینه لویه خدایه مینه دښمنان کا لویه خدایه شیطانان هم انسانان کا لویه خدایه رواجونه په زندان کا لویه خدایه فرق ختم د زبان کا لویه خدایه د رنگ ختم امتحان کا لویه خدایه ورک
د نسل نشان کا لوی خدایا ټول مخلوق په اطمینان کا لوی خدایا ځان رضا رانا هر آن کا لوی خدایا حقیقت د ژوند عیان کا لوی خدایا مونږ د سترګو خاوندان کا لوی خدایا ټول لاسونه بادران کا لوی خدایا ټول ذهنونه قابلان کا لوی خدایا ہر خواہ امن و امان کا لوی خدایا نظریات ہم روخان کا لوی خدایا لالا نیغه د کاروان کا لوی خدایا ټول وګړي خپل دوستان کا لوی خدایا ژوند یوه کوړمه ګزران کا لوی خدایا په ګناه مونږ ستومان کا لوی خدایا را بیدار زمونږ ایمان کا لوی خدایا په قلم پناه بمان کا لوی خدایا ملائک مونږ ته حیران کا لوی خدایا 10 جہان جنت جہان کا لوی خدایا 10 جہان جنت جہان کا لوی خدایا مدعا سر د برہان کا